دعوت مور کوي صلح تا مالته صلح او سمکوا او دلوي چې صلح کول نه وکا جواب یې داده چلته د کومي صلح منه ده نه د بوزدلې په اساس ده چې ډرپو کې ویریږي نو دا صلح مکوا او کله اسلام د فائدې په خاطر کوم صلح نبی علیہ السلام حدیبیه کې صلح کړی د اسلام په ګټه بیا غراله دارنګ اول چې مدینه تراله د يهود سره صلح کړي و نو غ صلح شي کوله کدی مایل شل صلح تا نو تم مایل شدیتا ځان وسپاره په الله لاریدون کې او پویا کدی اراده لره چې دوکو کې لتا س کافر تعالی الله الله غزا ته چې ته مضبوط کړي په خپل امداد د اسباب نه بالا وبالمؤمنین او پړل دي ایماندارو د اسباب نه لاندې مینه واچلا په مندونو دي کې عمران 103 راواخیس کتا خرج کړي واغه چې پسمکه کې دي غون مینه بدینه چيله په مندونو دي کې لیکن الله مینه واچلا په مندونو دي کې الله ضرور د حکمت والا دا امیر المجاهدین لرا قواعد یو قاعده مخکې او فیما تسقفنه فی الحرم بل قاعده و ان جنه للسلام مصدرما اے نبی کافی تعالی را الله او هغه چاله چې تابعدار دي استاد ایماندارونه چې ستا تابعدار دي دا هو په معنا د معاد مفعول معهود زما پښتو معنا دا شو اے نبی کافی تعالی را الله او هغه چاله را چې تابعدار دي استاد ایماندارونه دا صحیح معنا ده او د سیمه او چې کافی دی تعالی را الله او مرګری دی بیا دې کې شایبه د شرک راځي زاد المعاد جلد اول کې ابن قیم په دې بدباس کړي او په دې مخ کې د دې عطف غلط دی دا و په معنا د معاد او دا په کا باندې وراته دی کافی دی تعالی را الله ومن وغچال را چې مرګری دی استاد ایماندارونه دارنګ شیخ الاسلام ابن تیوا مجموع الفتاوی کې ویلي دارنګ سراج المنیر ویلي او دارنګ مدارک او واو به معنی ما یا نبی استلورم قاعده اے نبی علیہ السلام تیز کا ایماندار پر جنگ سورہ نساء چلورا 13 کیستا سنشل صبر کون کی ضرور بشی 200 کیستا سنسل ضرور بشی پر زورو یو دلس نه بنچتی د کافرانو نه پدې وجه چې دا قوم له لایق قوم کوي اعلان خفف الله عنکم وصل اس په کول راوستا سن معلومه چې تاسو کې ضعف کمزوري ده کیستا سنسل صبر کون کی ضرور بشی 200 کیستا سو نظر ضرور بشی په 2000 په زند الله خاص مرګره د صابرانو دی ناول کې یو پلس او بیا یو په دوا داغه وجه دا چې به مؤمنانو کې کمزوري رااله نو د کمزوري په وجه قران او ایمان دغه څه وکړه دا څلورم قانون شو اول مسلمانان کم همت زیات نو دا حکم چې یو فلسفه مسلمانان جنگ کوي یعنی دلسو کافرانو با یو مسلمان نو تخیبه مسلمانان زیات شي همت کم شو نو دغه قرار دو کافرانو به مسلمان نو تخدي یعنی کله مسلمان مقابله کې کافرانو د دو نډیر شو نو جنگ په مسلمانانو دې سره لازم نه دي مقتضا تعین د عادت دا چې مسلمانان اول کم نو داړه دا شلو او جنگ دا غسل کسو بیا زر شنو داړه سل او جنگ زر کسو شو افضل التراجیم شاپور شیخ افضل التراجیم کی معافت الرحمن کی تیرا نقل کړي او شاه صاحب لیکلي موضوع القرآن کی چې دا حکم وجوبی دی استحبابی وصفاتی دی لیکن اگر دو سے زیادہ په حمله کرے تو بہت اجر حضرت کے وقت میں 1000 مسلمان 80,000 سے لڑے ہیں موضوع القرآن پیغمبر زمانہ کې زرو مسلمانانو دا 10,000 د کافرانو مقابله کړي نو دا کله کله زی او مومنان په کم دغه داده چې یو په دوه نه زیات نو کوي د میدان فاتح نو په ګناه کې ناراضي پیزما قاعده دا زیات مشکل دی اول لګ منشد نزول و کله چې د بدر غزوه شو نو په دې کې اویا کافران وتړل شو پاکي د نبی له سلام تر عباس رضی الله عنه د نبی سلام مشربي لور زو د طرف ازم ابو العاص رضی الله عنه د علی رضی الله عنه ورو عقیلم پکيو دا و مسلمانان شو نو دې باره کې مشوره وشوله چې څه کوو نو مشوره د زیات دا و چې فدیه به نوالو او دا به آزاد کو
د عمر او د ځینو صحابه رای دا و چې وجني سب یې مړ کړو چې دا اړه په یاد کې چې بیا کافران داسې نه کوي. نبی علیه السلام اشاره په دې پاس کړه کوم چې عام صحابه ویلې وه نو فدیې ترېنه واخیستلې او دا یې پرېښودلو. بیا هغې کې الله ډېر مسلمانان هم کړه خو آیتونه راغله چې مناسبه خو زیاته دا وه چې وینې م ترې کړې وې خو زه چې اوس هم فدیه واخیسته نو فکلوا مما غنمتم حلالا طیبا نو دا هم دله جایز دي. نو اولا ډېره دا وه چې حتی عشق نفلار چې یې ملته کړې وې. یو روایت مشکات او ترمذی په حواله ابن کثیر را نقل کړي چې جبرئیل رااله نبی علیہ السلام له اختیار ورکړ چې په وحد کې چې تاسو خو خدا په بدر کې کفیدیت نه علی او که دغه د وجنی کملم کړو خو خیر او خلاص او کفیدیت ته واخیستل نو بیا بکال نستاس او یا کسان شهیدان کیږي. په دې کې خیر دوړه حکمونه نو اولا عظمت دا چې ختمه کوي او رخصت دا چې فدیه والی نو دا مشوره دا رخصت په طریقه باندې رااله څنګه حدیث پکې شته ده. د ترمذی روایت ته ابن کثیر عمره نقل کړي مشکات کې دی او هاذا حدیث غریب ترمذی و یو ده دی. یو قسم ته څنګه نس پکېو خو صریح حکم دانه چې ادا او کیادا نو پیغمبر په دې طرف فیصله وکړه. نبی علیہ السلام زنی روایت کرال چې جړلې به او جړلې به په دې عام علماوی کاذاب راغله نو عمر کسنیم به بچوي وي په نور به عذاب راغله وي. خوشل قرآن سیبیر چار کله ول اختیار ورکو دغه حدیث پکې شته نو بیا جړه په دې وجه نه و جړه په دې وجه چې غیرتی سړی خپل قوم ذلیل ویني غل جاړي نو دا زما قوم دی وغه دې تړلی شوی دی او ولی ذلیل شوی نو جړه په دې وجه او بل دا چې ابولاس د نبی علیہ السلام زمو ناغه په خپل پیډیا کې چې کمی پیسې ټکی راولې غلې نو پاغي کې یو هارو د هار د خدیجه الکبرى او د نبی علیہ السلام د بیبي نو چې کله دا مشل لور و دیدن غیله ور کړو نو نبی علیہ السلام ته د خدیجه دورم را یاد شنو په جړا شو د خپل مشل لور به کاسي چې دا خاوند کافر دی نو خاوند مسلمان وي نو ولې به خپل هار را لګل خپل خاوند به ولې آزاد ولې نو ټول را پیډیا واخیستل شو او نبی علیہ السلام د صحابو نه مشوره واخیسته ابو العاص د خیراتی پرې خو دې زمانه صدر خپلوان به ټول د سپری کیوي خو نه په مشوره او بیا بلاس دی ویل چې زمالو ستا صفات کې دل مندي اول وخت د کافر مسلمان نکار هوا نو تبا غبال را لېږي نو بیا هغه بالکل نو بیا اسامه یو بل اولې ګول بطن یاجی ته ورسي او دغه دې الته بدلا زینب راولي نه راولي نبی علیہ السلام چې د خپل زمانه ذکر کاوه د ابو العاص صفات وکاو چې ما سه کوم لوز کړو نو دا لوز پابندي وکړه خو بیا د زینب نه بعد ابو العاص هجرت وکړ کلمه ویله پیغمبر ول لور بیرته دوباره ورکړه پس داولو الله نکام بیرته وکړه او هغه د لوز پابندي کنه خو کوپر کې چې رسول خیراتی فرقه مکه لرب سه بیان نشي او زبل خپل خزه جوړا کوم هغه د لوز چې کوم احسان د پیغمبر یې نکړ نو پیغمبر دا زما خزونګیو نو دا جړه په دی و چې خفغانو بهر حالات لګ مشکل ندی مناسب نبی لا اولا خدا دی چې د فارسرا قیدین تر دی چې ویني ته کی پزمکه کې او صحابه سره خطاب اولاد وا چې دا مجلی وي او صحابه چې زیاده تر مشوره د پیډی وا جمع صيغه اراده لري د سامان دی نه الله اراده لري د اخرت الله ضرور او د حکمت والا لولا کتاب من الله کنه لیک د الله نه سبق مخی لمسکم خامخارسیدلی به تاسو تفاغه کی اخذتم عذاب عظیم چې اخیستم د عذاب لوی او د مخی نه لیکو نو په دې وجه تاسو لرا د غرانلو دا جواب د سال د چرک له پیډیا د دینه پیډیا واخیستل شو نو فکارو چې په دې عذاب راغلی وي چې خانو نو جواب دا دی چې الله د مخکې نه قانون نه وي خو دې نو واقع عذاب راغلی وي ولیکن الله قانوني کې دې چې عذاب چاله نور کوي تر دې چې مخکې دا غنه منع نه وي کړي ادا د سورۃ توبه یو سلو 15 آیات نه معلومیږي دا قانونو
توبه راوړوي 115 په مخکې نه صریح قانون پدې کې نو ځکه عذاب رانلو چې صریح قانون وي وما كان الله ليذل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون چې د مخکې نه له قانون ته کی یو توجیه پکې دا شو او بل توجیه کې دا بل دا قانون دی چې الله د دې امت لپاره مال غنیمت حلال کړی دی نو ځکه عذاب راولېګو بل دا قانون چې الله بدر والا مجاهدین ټول بخلی دي اعملوا ما صنعتم قد غفرت لكم بخاری کې راځي دا درېونه توجیهګان حسن الکلام کړي او په حدیثو کې دي مدارک اصل ولس کې و توجیه دا هم دا چې الله عذاب اچاله په عمل کولو په اجتهاد سره نور کوي یو بل توجیه دا هم دا چې په دې کې به الله ډېر مسلمانای نو په دې وجه تاسو له سزا در نکړه نو واست اعمال پاتې خوري داونه چې غنیمت کې تاخیستې دي فدیه ته غنیمت وي حلال طیبه ویریږي دا الله نه الله بخون کې مهربان شپږم قانون د فار د امیر الجهاد اے نبی یو هغه چاته چې فلاستا کې د قیدانو نه کمالم کا الله په لونستاسو کې خیر ولی دا اللہ علم پا واقعاتی که واقع پا تاسو کی ایمان و انابتو زنویل منگ مسلمانانی منگ ندی پیدیا ناخستلشی انا سی بانے کولا ما اللہ آیات راولی که واقع تاسو کی ایمانو خیر دوست دا پیدیا ورکی دا دینا بتاسو اللہ خمال در کی در بکی تاس تا غرا دائینا چا خستلشی دیستاسونا او بخن بدلور کی اللہ بخون کے میربانو او بیا د سیو شو مدینه منوره ته د بحرین نه مال رالو علماء وایي چې دون مال چرته د بحرین نه نو راغلي دا آیت نازل شو په واقع د بدر کې لږ کافرانو او یا کسان په قید کې نو دغه وخت پورې د قیدین مبارک مشرعي نو نازل نبی علیہ السلام د صحابه کرامو سره مشوره کړې و او بیا وروسته وایي مسلم روایت کې راځي چې کله د بحرین نه مال رالو نو عباس رضی الله عنه ورته ویل چې ما د ځان او د عقیل نه فدیه ورکړې ده نو نبی علیہ السلام ورته ویل چې څونه مال وړلی شي نو ویله تفسیر القرطبي وګد حدیث دی چې کله مال د بحرین نه رالو نو په مسجد نبوي کې د زګو روپو ډېرې ودرېدې نو عباس رالو ویل الله ویلي چې زه به دله غوره درکړم نو وړی نو هغه ورته صادر وغوړو نو چې وی غوړو او ډاکې کو قصاره کو چتوي ول سیفدار او چت کنه ول دغه نکوم د طالبانو ته دی چې لا پیټه راو چت کی ول دغه نکوم نو بیا تی اصله فکر میکړو بیا نشو بیا غ درخواست کول دغه نکوم چې خپل څونه چتول شي او سمې ته اخیل صادر ډاکو په قصاري ویوړو او چې کوڅې کې څو پر کارې ده د ویل سلام صدقه سکتل چاره ترخه مال ډیر ویوړو اجازه ته چولې ډیر شی بهرن راغلی انو دغه وخت هغه ویل چې یو عدر الله پورا کړو د بل انتظار کوم یو ته کوم در به کتاب غره داغه نو خزمین کوم چې خستل شی استاس نو بخنه وو کتاب تا الله بهون کې مهربان کې اراده لري د خیانتستان دی خیانت کړه د الله سره مخ کې د دینه فهم کنه ته ضرور کړه په دی الله په د حکمت والا ان الذين آمنوا کسان چې ایمان راوړې هجرت کوي دا درې څلور ډلې ذکر کوي او jihad کوي په لګولو د مالونو کړولو د نفسونو په لار د الله کې ځه ماډالا کسان او چې دی له زور کړو نصرو دی امداد کوي دا کسان بازي دوستان د باز دي بل ډالا کسان چې ایمان راوړې د کفارو ملکی وسیږي او هجرت نه د کړې نشته تاسو لاره د ولایت دین څه شي تر دې چې هجرت وکړي وَإِسْتَنْصَرُوكُمْ کہ امداد غختا سنا فدین کے نفعلیکم النصر فتاس امداد لازم دے مسلمانان دی د کافر ملک د اقلیت په شکل وسیږي او وخت مکه کې اوس نور ملکونه کې دي استاسو امداد غختا نفعلیکم النصر امداد وکړي چې دا کافر سره ظلم زیاته نه کوي او کاغي په کفار او ملک بغاوت شروع کو کافر او ملک سے جهاد شروع کو او استاد صداقه کافر صلی الله علیه وسلم نو به امداد مکوا
چې وای تال تلانجه چله جوړه ما خدا کافر سره ډاله کړی دا او لازم دی چې هغه زمون په ملک کار نه لري مونږ به راغی په ملک الا علی قوم مگر په قوم چې تاسو د دې په منځ کې لوزي الله تاسو په عملونه دی بنا او کسان بل ډاله چې کفر کړه باز اولیاء او باز دوستان د باز دي الا تفعلوا دا د مخ کی آیات سره لګي چې کافر په ملک مسلمانان وسیږي او هغه ته تکلیف دی متاس امداد کوي الا تفعلوا کی امداد ولو نک نشيبه فتنه پزمکه کې او فساد لوي کشمیر کفار نیول اندانو او تاسو امداد نه کوي نو بیا بل ملکم د نالینو فلسطین نه زین نیولی نو که تاسو امداد کوي نه کوي نو بیا دغه سنور ملکونه مالی کدا منک نو بیا کافر دا مسلمانان یو مټی نشي نو فتنه به فزمکه کې جوړ شي او فساد لې بشارت دی او بل ډاله کسان چې ایمان راوړي هجرت کوي جهاد کوي په لار د الله کې کسان او چې دی له زور کړي ونه سرو د دین داد کړي دوه ډلې او وخت کې اوسم دوه ډلې د مؤمنانو فکار دي یو مهاجری چې د دین په خاطر ملک لري نور له نصرت فکار دي اولئک هم المؤمنون حقا دا ایماندار دي په حق دي لره مغفرت او رزق عزت من والذین آمنوا کسان چې ایمان راوړل من بعد رستو د دینا وهاجروا هجرت کړه په اوله مرحله کې نه ده کړه او جهاد کې معکوم تاسو په مرګ توب کې نو فولائک منکم دا تاسو نه دي تاسو درجه ته هنر شي سکر 20 دلدي خو منکم تاسو نشونو فولائک منکم دا تاسو نشو ولل ارحام اول وخت کې چې مهاجرین هجرت کو مدینه ته نو پیغمبر علی السلام به یو مهاجر او انصاری په منځ کې ضروري عقد کولو او بیا بچ انصاری مړ شو نو مهاجر به میراث وړو نو بیا چې کله د میراث آیاتونه رال نو میراث منسوخ شو اسی ضروري تعاون امداد نصرت وصیت تا پاتې شو خاوندان د خپل اولای باز اولاد ډېر لایق دي په بازو په کتاب د الله کې او امداد به یو بل نه نوړي او دا نور پاتې شلو چې د یو بل سره خپلوي کوي نو دا اول وخت کې به د یو بل نه میراث وو اوس میراث د یو بل دی یو بل نه به میراث هغه خپل قوم لري او دې سره به اسې ضروري امداد کوي خاوندان د خپل اولای باز اولاد په باز دي په کتاب الله ان الله بكل شيء عليم سورت کې دوه حصے وي او دوه دعوی وي سورت ممتازو په قواعد سیتا فلفظ د یا ایها الذین سرا ذم سورت ممتازو په غشپه قواعد الامیر الجهاد چې اوس من رستانی عیسی کی ویل دریم حکمت د جهادی ذکر کرنا د شایعات کې حتی تعالی تکون فتنه ويكون الدين كله لله بل د غنیمت تفصیلی مسئله ذکر کړه وعلم ان ما غنیمتم من شیء فی زمان د بدر د غزوه تفصیل په دې کې رالو شپږم د اسرا او د بدر بیان په دې کې رالو او هم دا مانونو کې ذکر شو چې نبی علیہ السلام او بل استغفار لاس پنځل منټه تفریح او بیا به ان شاء الله